او بعض علما لیکي چې دا باغ په اصل کې چاپیره د دینه د کجورو ونې وي او په درمیان کې په دې کې سفرونه د انګورو او ورسره په سیټونو کې به نورې میوې هم وي او بعض علما فرمایي چې من کل الثمرات نه من کل المنافع مراد دي چې په دغه کجورو کې او دغه شان د میوو کې ډېرې منافع دي د دینه سرکم جوړیږي د دینه نبیزم جوړیږي د دینه د قشان نور شربتونم جوړیږي دوايان هم تینه جوړیږي ډیرو اشیاو کې دا استعمالیږي نو هغه طرف ته پدې کې اشاره ده نو د یو باغ نال ک یو باغ برابر ک او هغه ورسید میوه ورکی ډیر خسته باغ دی او هغه کې نهرونه روان دي لیکن په دغه وخت کې د دې باغ چې کوم مالکو دا بوډاوالی حالت ته ورسید دا ضعیف شو او تاسو ته پته ده چې دا باغ په یو کال کې نه رسیږي دا په څو میاشتو کې نه رسیږي بلکې باغ چې دی ډېر محنت غواړي ځکه په باغ کې بوټي نه بلکې باغ کې ونی او یو ونه چې غټیږي نو هغه څو کاله په هغې کې سفر وي او د هغې دپاره هغې ګوټ غواړي بر او لاندې نه د هغې حفاظت غواړي ډیر طریقې سره او دغه شان د غلونه او دغه شان د زناورو ګډو چیلونه د هغې حفاظت غواړي ځکه چې واړه بوټي هر څوک هغه به خرابولی شي ماشومان هم نقصان وررسولی شي چیلې او ګډې غواګانې او دغه شان ځنګل نور څه د شپې راتلی شي او خرابولی شي لیکن دا ځوان و باغ برابر که ښه ښایسته ورسېده چې کله باغ ورسېده ښایسته میوې دته شروع شوي فیدې را روانې دي نو د ده عمر اخر ته ورسېده دا په دغه وخت کې بوډا شو چې کله بوډا شو نو اچانک په دې باغ باندې یو آفت راغی او یو تیزه سیلۍ پرې راغله چې په دې سیلۍ او هوا کې اور او بعضې علما وایي چې د نار نه مراد دا دی چې په دې کې تندرونه مو او بعضې وایي چې نه د هغه ګرمه هوا ده چې دا د عذاب هوا چې بعضې خلک ته پښتو کې برو وایي تیزه هوای دا فصلونه هم تباه کوي او انسانانو ته نقصان رسوي د ده دا باغ دل دل که ونې ورته راوغورځولې هر څه ورته خراب تراب کړل اوس دا سړی په داسې حال کې دی چې بوډاوالي کې دی دا دوباره نور بوټي په دې باغ کې نشي نال کولی ځکه بدن یې کمزوری دی بل طرف ته د سره بچیم دي نو بیا سوال دا راته چې بچی دي نو ځه بابا د کار نه خلاص شو بیا ځکه بچی به ورسره امداد وکړي تعاون به وکړي بچی به ورته باغ آباد کړي وایي نه که نه ضعفا بچي واړه دي هغه الټه بابا ته محتاج دي نو په دغه وخت کې دا دیواله شو په دغه وخت کې دا د هر څه سرمایې نه ختم شو د خوراک او سکاک او د بچو دپاره هیڅ هم نه میلاویږي نو تاسو یې سوچ وکئ چې دې بابا باندې به څه حالت تیریږي دا خو د هغې وخت مثال دی چې پخوا به په د عامو خلکو ګټه او د عامو خلکو مالداري هغه باغونه و په دې دور کې دې مثال داسې بیان کا چې یو سړی دی او هغه سرمایه گزاري کړې ده دکانداري کړې ده بل کاروبار یې کړی ملازمت یې کړی پیسې جمع کړي دي واړه واړه بچي دي او په دې وخت کې دا بوډا شو او اچانک غله راغلل یا اور ولګېده یا بل څه طریقې سره د ټوله سرمایه ضایع شوه نو دا به د نان نفقې دپاره او د خپلې خرچې دپاره څه کوي ته باندې به څه حالت تیریږي تاسو به کتلي ډېرو خلکو د دې وجې نه خودکشۍ نه کړي دي په دې صدر کې یو دکاندارو ستاره په نوم باندې ډېر مشهور دکاندار اوس دا جولی وغیره مشهور دي پخوا هغه ډېر مشهور و دا 12 یا 15 شل کاله پکې کېږي پلار او زوی دواړو ځان نه وویشتل څه وجه ښه کاروبار روان و بس منځ کې پکې څه نقصان راغی او تاوانیان چون دیواله شول قرضداران به ورپسې تلل راتلله مجبوره شو چې بیچارهګانو ځان وویشته 2 کاله مخکې زمونږ یو چینو والا پنجابی و هغه سره هم دغه شان وشو چینو کې تاوان وکړه بیا ورکې برداشت نو ځان یې وویشته نو دې ځای کې انسان چې سوچ وکړي دا یو حقیقتا تمثیل دی امام قرطبي فرمایي وی دا صرف مثال نه دی چې مثال بیانې حقیقتا دغه شان په چا تیر شوي دي او دا مثال خپل ځان ته را متوجه کا
که دقه شان ستا هر څه وي او بوډاوالي حالت ته ورسیږي او بیا ستا د ګټې وټې څوک نه وي بلکې واړه بچي هغه تا ته محتاج وي د هغوی خوراک او څښاک او علاج او دقه شان پیزار او جامه د هغوی د ضرورتونه تا پوره کوله او ستا د کاروبار او ستا د کارخانې نه یا ستا د باغ نه یا ستا دکان نه پوره کېدله او ستا کاروبار خراب شو دکان دې اور واخیسته ته دیواله شوې الټا په دې دکان کې د نورو خلکو نه پیسې راخیستې وي سوداګانې دې راوړې وي د هغوی قرضونه په تا باندې واورېدل نو تا باندې به څه حالت تېرېږي دا مثال چې کوم دی علما فرمایي دا د هغې کس مثال دی چې هغه خو خپل عمل کړی لیکن ریا سره باطل کړی دقه شان بعض علما وایي دا مثال د هغې منافق او کافر دی چې په دنیا کې خو نیک اعمال کوي ښه کارونه کوي لیکن په آخرت کې چې کله د فیدو وخت راشي ځکه اوس خو دنیا دارالاعمال دی د اعمالو زندگی ده دارالابتلا ده امتحانات دي فایده خو به موږ ته د مرګ نه پس میلاویږي لیکن چې ریاکار سړي باندې کله مرګ راغی او د اعمال د ریا د وجې نه خراب شوي نو دا مثال د هغې کس دی چې ریا او یا په من او ازا سره خپل اعمال د برباد کړه او په ده باندې مرګ راغی او په حالت د مرګ کې د سره هېڅ هم نشته د ده به څه پکار شي د نیک اعمال پکار دي او نیک اعمال ورسره شته او چې شته نه او چې کوم اعمال یې کړي دي هغه یې په ریا باندې او په من او ازا یې برباد کړي دي نو تاسو سوچ وکئ چې دا به څومره د افسوس مقام وي یو حدیث کې راځي نبی پاک علیه الصلاة والسلام فرمایي وایي که انسان نیک عمله وي او که انسان بد عمله وي چې کله مرګ دته راځي دا ډېر افسوس کوي ډېر خفه وي بد عمل انسان دا افسوس کوي چې کاش نیک عمل مې کړی وي لیکن افسوس فایده نه ورکوي نیک عمل انسان هم افسوس کوي چې کاش اعمال مې لږ ډېر زیات کړی وي کړي مې دي خو چې ډېر زیات مې کړی وي نو سوچ کول پکار دي فکر کول پکار دي چې سبا موت ته جاړو موت ته فریاد کو او دنیا کې هم که خپل عمل کړي هغه هم پر یا او یا په من او ازا او زبادنې سره چې پرون د من او ازا تفصیل مونږ بیان که هغې سره برباد کړي نو بیا به موت ته څومره افسوس کوو بیا هغې دنیا کې خو نور اعمال ته نشي کولی ځکه ته بس بوډا شوي ستا مثال د هغې بوډا په شان دی چې هغه بقایه ختم دی او هغه واړه بچي دي او هغه تېنه څه غواړي دقه شان تا د ریا د وجې نه د ظلم د وجې نه خپل اعمال برباد کړي دي او د نورو سره د ظلمونه کړي دي هغه ظلم چې دې کړی هغه به دنه حقوق غواړي هغه به ستا نه اجرونه غواړي ثوابونه به غواړي تا سره شتی نه لهذا ستا ګناهونه به هم ستا په سر وي او ستا د ظلم د وجې نه د نورو خلکو ګناهونه به هم ستا په سر باندې انبار شي نو ته به ډېر خسارې والا یې ستا زندګي به ډېره برباده وي